دا النحل مبارکه سوره چې د قران عظیم شان شپاړسمه سوره ده په مکی معظمی کې را نازله شوې ده. یو سل او اته ویشت مبارک آیاتونه لري. تلاوت او پښتو ترجمه یې له لومړي آیت څخه اورئ. بسم الله الرحمن الرحیم. د الله په نوم چې ډیر زیات مهربان پوره رحم لرونکی دی. أتى أمر الله فلا تستعجلوه سبحانه وتعالى عما يشركون. ده الله فيصل الراغلة اوس ده غيل پار تلوار مكوي هغا پاك ده او لهغ شرك نپورت او لوار ده چه دوية كوي. ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا فاتقون. هغه دغه روح چې په خپل کوم بنده باندې وغواړي په خپل حکم سره یې د پرښتې په وسیله نازلوي له دې لارښوونې سره چې خلک وپوهیږي چې له ما څخه پرته هیڅوک ستاسې معبود نشته نو تاسې یوازې له ما نه وویرېږئ. خلق السماوات والأرض بالحق تعالى عما يشركون. هغه آسمانونه او ځمکه په حقه پیدا کړي دي هغه له هغه شرک نه ډیر پورته او لوړ دی چې دوی یې کوي. خلق الإنسان من نطفة فإذا هو خصيم مبين. هغه انسان له لږ غوندې نطفې نه پیدا کړ او تر نظر لاندې په څرګند ډول له هغه نه یو جګړه مار موجود جوړ شو. والأنعام خلقها لكم فيها دفء ومنافع ومنها تأكلون. هغه څاروي پیدا کړي چې په هغو کې ستاسې لپاره پوښاک هم دی او خوراک هم او ډول ډول نورې ګټې هم. ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تسرحون. په هغو کې ستاسې لپاره ښکلا ده چې سهار یې د څرولو لپاره لیږئ او ماښام یې بیرته راولئ. وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس إن ربكم لرؤوف رحيم. غستاسی دراند پیټی تر داسې زینو پوری وړي چې هلته تاسې له ډېر ربړ ګاللو نه پرته نشي رسولی. حقیقت دا دی چې ستاسې رب ډیر زیات خواخوږی او مهربان دی. والخیل والبغال والحمیر لترکبوها وزینه ویخلق ما لا تعلمون. غه آسونه قچرې او خره پیدا کړي تر څو چې تاسې پرې سپاره شي او هغه ستاسې د ژوند ښکلا وګرځي. هغه نور ډیر شایان ستاسې د ګټې لپاره پیدا کوي چې تاسې ورباندې پوه قدرې هم نه یاست. وعلى الله قصد السبيل ومنها جائر ولو شاء لهداكم اجمعين. او هماغ الله د سمې لارې ښودلو ذمهوار دی په داسې حال کې چې کږې لارې هم شته که هغه غوښتي وایې نو تاسې ټولو ته به یې لارښوونه کړې وه. هو الذي انزل من السماء ماء لكم منه شراب ومنه شجر فيه تسيمون. هماغه ذات دی چې ستاسې لپاره یې له آسمانه اوبو وورولي چې په هغو سره تاسې په خپله هم خړوبېږي او ستاسې د څارویو لپاره هم چاره برابرېږي. ينبت لكم به الزرع والزيتون والنخيل والأعناب ومن كل الثمرات إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. غد دغ أبو بوسيلا كختنا رازر غنوي أو زيتون خرما أنجور أو نور راز راز ميوي پيدا كوي
په دې کې د هغو خلکو لپاره یوه ستره نښانه ده چې غور او فکر کوي. وسخر لكم الليل والنهار والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. غستا د ښېګڼې لپاره شپه او ورځ او لمر او سپوږمۍ په کار اچولي دي او ټول ستوري هم د همغه په حکم په کار اچول شوي دي. په دې کې د هغو خلکو لپاره ډېرې نښانې دي چې له پوهې نه کار اخلي. وما ذرأ لكم في الأرض مختلفا ألوانه إن في ذلك لآية لقوم يذكرون. او دا چې هغه ستاسو لپاره په ځمکه کې ډېر رنګارنګ شیان پیدا کړي دي په دې کې هم د هغو خلکو لپاره ارومرو نښانه ده چې درس اخیستونکي دي. وهو الذي سخر البحر لتأكلوا منه لحما طريا وتستخرجوا منه حلية تلبسونها وترى الفلك مواخر فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. هماغه ذات دی چې ستاسې لپاره یې سمندر په کار اچولی دی تر څو چې تاسې له هغه نه لمدې او تازه غوښې راواخلئ ویې خورئ او له هغه نه د ښایست هغه شیان راوباسئ چې تاسې یې اغوندئ. تاسې ګورئ چې بیړۍ د سمندر سینه څیروي پکې ځي. دا هر څه د دې لپاره دي چې تاسې د خپل رب فضل ولټوئ او د هغې شکر ویستونکي شي. وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وأنهارا وسبلا لعلكم تهتدون. غپز مکه کې د غرونو میخونه ټک وهل تر څو چې ځمکه پر تاسو ونه څرخیږي. هغه سیندونه وبهول او تخلیفي لارې جوړې کړې تر څو چې تاسې هدایت ومومئ. وعلامات وبالنجم هم يهتدون. هغه په ځمکه کې لارښوونکي نښانې وضع کړې او په ستورو باندې هم خلک لاره مومي. افمن یخلق کمن لا یخلق افلا تذکرون. بل آیا هغه څوک چې پیدا کوي او هغه څوک چې هیڅ هم نه پیدا کوي دواړه یو شان دي؟ آیا تاسې پاملرنه نه کوئ؟ وان تعدوا نعمت الله لا تحصوها ان الله لغفور رحيم. که تاسې د الله د نعمتونو شمېرل وغواړئ نو نه یې شئ شمېرلی. حقیقت دا دی چې هغه ډېر بخونکی او مهربان دی. والله يعلم ما تسرون وما تعلنون. په داسې حال کې چې هغه ستاسې له ښکارو نه هم خبر دی او له پټو نه هم. والذین یدعون من دون الله لا یخلقون شیئا وهم یخلقون. او هغه نوری هستی چې له الله نه پرته خلق بلی یعنی پرستش کوي هغوی د هیڅ شی پیدا کوونکي هم نه دي بلکې په خپله مخلوق دي. اموات غیر احیاء وما یشعرون ایان یبعثون. مړی دي نه ژوندي او هغو ته هیڅ معلومه نه ده چې هغوی به کله دوهم ځل ژوندي راپاڅول شي. إلهكم إله واحد فالذين لا يؤمنون بالآخرة قلوبهم منكرة وهم مستكبرون. ستاس خدا يوازي هم دا يو خدا دي خوكم خلق چه آخرت نمني ده هغو پزرونو که انكار زايني ولاي دي او هغوی پغرور كلوی دلی دي. لا جرم أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون إنه لا يحب المستكبرين. الله په یقیني ډول د دوی پر ټولو کړو وړو پوهیږي په پټو هم او په ښکارو هم. هغه هیڅکله هغه خلک نه خوښوي چې د نفس په غرور کې اخته وي. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ مَاذَا أَنزَلَ رَبُّكُمْ قَالُوا أَسَاطِيرُ الْأَوَّلِينَ.
او کله چې څوک له هغو نه پوښتنه کوي چې ستاسې پروردګار څه نازل کړي دي نو وایي د پخوانیو وختونو دروغجنې کیسې دي ليحملوا أوزارهم كاملة يوم القيامة ومن أوزار الذين يضلونهم بغير علم ألا ساء ما يزرون دغه خبرې هغوی د دې لپاره کوي چې د قیامت په ورځ خپل پیټه هم پورته کړي او ورسره یو څه د هغو خلکو پیټه هم یو ځای کړي چې دوی هغوی د جهالت په اساس بیلاری کوي آګاه اوسئ بد دی هغه څه چې دوی یې په غاړه اخلي قد مکر الذین من قبلهم فأتى الله بنیانهم من القواعد فخر عليهم السقف من فوقهم وأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون له دوی نه مخکې هم ډیرو خلکو د حق د ذلیل ښودلو لپاره همداسې دسیسې جوړې کړې دي خو ګوري چې الله د هغو د دسیسو کلا له بیخه ونړوله او د هغې چت له پاسه پر هغو راوغورځېده او له داسې لوري پر هغو عذاب راغی چې له هغه لوري د راتګ ګمان قدرې هم نه و ثم يوم القيامة يخزيهم ويقول أين شركائي الذين كنتم تشاقون فيهم قال الذين أوتوا العلم إن الخزي اليوم والسوء على الكافرين بیا د قیامت په ورځ به الله هغوی خوار او رسوا کړي او هغو ته به ووایي را وښایاست اوس چیرته دي زما هغه شریکان چې د هغو لپاره تاسې د حق له پلویانو سره په جګړه وئ کومو خلکو چې په دنیا کې علم درلوده هغوی به ووایي نن د کافرانو لپاره رسوایی او بدمرغي ده الذين تتوفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم فألقوا السلم ما كنا نعمل من سوء بلى إن الله عليم بما كنتم تعملون هو د هغو کافرانو لپاره چې پر خپلو ځانونو باندې په ظلم کولو سره چې کله د پریښتو په لاسونو کې راګیریږي نو له سرغړونې پرته سمدلاسه روغه جوړه وړاندې کوي یعنې تسلیمیږي او وایي موږ خو کوم قصور یعنې بد عمل نه کوو پریښتې ځواب ورکوي څنګه مو نه کوو الله تعالی ستاسې له کړو وړو نه ښه خبر دی فادخلوا ابواب جهنم خالدين فيها فلبئس مثوى المتكبرين اوس زی د دوزخ په دروازو ننوځئ همالته د تل لپاره ستاسې اوسېدل دي نو حقیقت دا دی چې د لویي کوونکو لپاره ډېر ناکاره استوګنځای دی وقيل للذين اتقوا ماذا أنزل ربكم قالوا خيرا للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة ولدار الآخرة خير ولنعم دار المتقين جنات عدن يدخلونها تجري من تحتها الأنهار لهم فيها ما يشاءون كذلك يجزي الله المتقين الذين تتوفاهم الملائكة طيبين يقولون سلام عليكم ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون له بل پلوه کله چې له خدای ویریدونکو یعنې پرهیزګارو خلکو نه پوښتنه کیږي چې دا څه شی دی چې ستاسې د رب له لوري نازل شوی دی نو هغوی ځواب ورکوي چې ډیر ښه شی یعنې خیر نازل شوی دی د دغه راز نیکو کارانو لپاره په دې دنیا کې هم ښېګڼه ده او د آخرت کور خو ارومرو د دوی لپاره ډیر غوره دی ډیر ښه کور دی د پرهیزګارانو د تل اوسېدو جنتونه چې په هغو کې به ننوځي لاندې به ترېنه ویالې بهیږي او هر څه به هلته کټ مټ د هغو د هیلو سره سم وي
دا مکافات الله خدای ویری دون کتا ورکوی هغو خدای ویری دون کتا چه کلا پریختی دا سپیچلتیا پا حالت که دا هغو ساگان اخلی نوائی سلام دیوی پر تاسی دا خپل و عملونو پا بدل که زی لارشی جنت تا هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي أمر ربك كذلك فعل الذين من قبلهم وما ظلمهم الله ولكن كانوا أنفسهم يظلمون اي محمد صلى الله عليه وسلم اوس چې دغه خلک انتظار باسي نو له دې پرته اوس نور څه پاتې شوي دي چې پریښتې راشي یا ستا د رب فیصله صادره شي دغسې سپینسترګي له دوی نه مخکې ډیرو خلکو کړې ده بیا چې له هغو سره څه وشول هغه پر هغو باندې د الله ظلم نه و بلکې د هغو خپل ظلم و چې هغو په خپله په ځان وکړ فأصابهم سيئات ما عملوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون ده هغو ده کرو رو مفاسد پا پایی که ده هغو پا لمن که ولویدل او هماغا چه پر هغو مسلط شول چه هغو ور پوری ملندی وحلی وقال الذين أشرفوا لو شاء الله ما عبدنا من نحن ولا آباؤنا ولا حرمنا من دونه من شيء كذلك فعل الذين من قبلهم فهل على الرسل إلا البلاغ المبين دغه مشرکان وایی که الله غوښتي وای نو نه به مونږ او نه به زمونږ پلرونو نیکونو له هغه پرته د کوم بل چا عبادت کړی وای او نه به مو د هغه له حکم نه پرته کوم شی حرام ګڼلی وای همدغسې پلمې له دوی نه مخکې خلکو هم جوړې کړي دي نو آیا د پیغمبرانو په غاړه له روښانه څرګند پیغام رسولو نه پرته نور څه مسؤلیت هم شته ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين مونږ په هر امت کې یو پیغمبر ولیږ او د هغه په وسیله مو ټول خبردار کړل چې د الله بندګي وکړئ او د طاغوت له بندګۍ نه ځان وژغورئ له هغه وروسته له هغو نه چا ته الله لارښوونه یعنې هدایت وکړ او په چا باندې ګمراهي مسلطه شوه نو لږ غوندې په ځمکه کې وګرځئ راوګرځئ وګورئ چې د حق دروغ ګڼونکي له کوم سرنوشت سره مخامخ شول احرص على هداهم فإن الله لا يهدي من يضل وما لهم من ناصرين اي محمد صلى الله عليه وسلم کته د دوی د لارمیندنې لپاره هر څومره حرسنای کی خو الله چې څوک گمراه کوي بیا هغه ته لار نه ښیي او له دغه راز خلکو سره هیڅوک مرسته نشي کولی وَأَقْسَمُوا بِاللَّهِ جَهْدَ أَيْمَانِهِمْ لَا يَبْعَثُ اللَّهُ مَنْ يَمُوتُ بَلَى وَعْدًا عَلَيْهِ حَقًّا وَلَكِنَّ أَكْثَرَ النَّاسِ لَا يَعْلَمُونَ دوی د الله په نوم د کلکو کلکو قسمونو په خوړلو سره وایي چې الله به هیڅ مړ کېدونکی بیا ژوندی راپه نه څوي ولی به یې نه راپاڅوي دا خو یوه وعده ده چې د هغې ترسره کول هغه پر خپل ځان واجب کړی دی خو زیاتره خلک نه پوهیږي لیبین لهم الذی یختلفون فیه ولیعلم الذین کفروا انهم کانوا کاذبین او داسې کېدل د دې لپاره ضروری دی چې الله دوی ته هغه حقیقت روښانه کړي چې د هغه په باب دوی اختلاف کوي او د حق منکرانو ته څرګند شي چې هغوی دروغجن انما قولنا لشيء اذا اردناه ان نقول له كن فيكون پا
پاتشول د دې کې دل نو پر موږ باندې وشي د منځ راوړلو لپاره له دې نه زیات څه کول نه وي چې هغه ته حکم وکړو شه نو هغه کیږي. والذین هاجروا فی الله من بعد ما ظلموا لنبوئنهم فی الدنیا حسنة ولأجر الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون. کوم خلکو چې د ظلم له زغملو نه وروسته د الله په خاطر هجرت کړی دی هغو ته به موږ په همدې دنیا کې ښه استوګنځای ورکړو او د آخرت ثواب خو ډیر لوی دی. کاشکې هغه مظلومان وپوهیږي چې صبر یې کړی دی او د خپل رب په توکل کار کوي چې څه ډول عاقبت د هغو په انتظار کې دی. وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. أي محمد صلى الله عليه وسلم لتانا مخي هم چه کل مونگ پیغمبران لیگلی دی ده هغو خلکو لوری تا چه مونگ خپل پیغامون لیگل لسرای و پرتمو بلت ندائی لیگلائی لبا خبر و خلق نه پختنه وکړی که تاسو په خپل نه پوهیږي. بالبینات والزبر وانزلنا اليك الذكر لتبين للناس ما نزل اليهم ولعلهم يتفكرون. پخوانیو پیغمبرانو ته هم مونږ روښانه نښانې او کتابونه ورکړي لیږلي مو اوس مو دغه ذکر یعنی کتاب پر تا نازل کړی دی تر څو چې ته خلکو ته هغه ښوونه تشریح او توضیح کړي چې د هغو لپاره نازل کړی شوې ده او تر څو خلک په خپله هم غور او فکر وکړي. افأمن الذین مکروا السیئات ان یخسف الله بهم الارض او یأتیهم العذاب من حیث لا یشعرون. آیا هغه خلک چې د پیغمبر د بلنې پر خلاف ډېرې ناوړې دسیسې په کار اچوي له دې خبرې نه بیخي بېغمه شوي دي چې الله به هغوی په ځمکه کې خښ کړي یا به له داسې کوم لوري نه پرې عذاب راولي چې له هغه لوري نه د هغه د راتګ د هغو وهم او ګمان کې قدرې هم نه وي. او یأخذهم فی تقلبهم فما هم بمعجزین او یأخذهم على تخوف فإن ربكم لرؤوف رحیم. یا هغوی ناڅاپه د ګرځېدو را ګرځېدو په حال کې ونیسي یا په داسې حال کې هغوی ونیسي چې پر هغو باندې په خپله د راتلونکي مصیبت اندېښنه پرته وي او هغوی له هغه نه د ځان ژغورلو په فکر کې وي. هغه چې هر څه کول غواړي دوی د هغه د بېوسې کولو زور نه لري. حقیقت دا دی چې ستاسې رب ډیر مهربان او بخونکی دی. اولم یرو الی ما خلق الله من شیء یتفیأ ظلاله عن الیمین والشمائل سجدا لله وهم داخرون. او آیا دوی د الله کوم پیدا کړی شی هم نه ویني چې د هغه سیوری په څه ډول د الله حضور ته په سجده کولو ښي او کیڼې خوا ته پرې وځي ټول په دغه ډول د خپلې عاجزۍ څرګندونه کوي. د النحل مبارکه سوره چې د قرآن عظیم الشان شپاړسمه سوره ده په مکې معظمې کې رانازله شوې ده یو سل اته ویشت مبارک آیاتونه لري. تلاوت او پښتو ترجمه یې له نه څلوېښتم آیت څخه اورئ. د دې او د پنځوسم آیت په اورېدلو سره یوه د تلاوت سجده واجبه کیږي. ولله یسجد ما فی السماوات و ما فی الارض من دابت و الملائکت و هم لا یستکبرون. په ځمکه او آسمانونو کې چې هر څومره خوځنده مخلوقات دي او هر څومره پریښتي دي ټول د الله په وړاندې سر په سجده دي هغوی هیڅکله سر نه غړوي. یخافون ربهم من فوقهم ویفعلون ما یؤمرون.
لخپل رب نه چې د هغو د پاسه دی ویریږي او څه چې ورته حکم کیږي د همغه سره سم کار کوي. وقال الله لا تتخذوا إلهين اثنين إنما هو إله واحد فإياي فارهبون. ده الله فرمان ده چه دو خدایان منی سی خدای خو ایکی یو ده نو لمانو ویریگی. وله ما في السماوات والأرض وله الدين واصبا أفغير الله تتقون. هر هغه څه چې په آسمانونو کې دي او هر هغه څه چې په ځمکه کې دي د همغه دي او په خالصه توګه د همغه دین په ټولو کایناتو چلیږي نو آیا له الله نه پرته تاسې له کوم بل چا نه ویریږئ؟ صدق الله العظیم. الله ستر رښتیا ویونکی دی.